هر څومره چې لیکلي خو د قادیانی خط مقصد دا و چې جهاد نشته. وزه د الله پیغمبر یم، په ما وحی راغله چې جهاد ختم دی. خو قادیانی لعین خو د پیغمبرۍ دعوه وکړه، نو دا مشن دومره ډیر په مخ لا نړو. نو اسې بیګا ما دا تصور کولو چې قادیانی لعین او انګریزان که په دې پوه وې چې دغه مشن چې کوم قادیانی ته حواله شوی و د قادیانی نه بغیر هم د دې چلیدل ممکن و، نو زه یم قادیانی به یې نه را پیدا کړی. ځکه دا مشن د قادیانی اوس ټوله دنیا چلی. هره د دین شعبه چې ده د جهاد نه بغیر، هغه جهاد خلکو ته غلط معرفي کوي، او حتی اوس دومره ګیلې پورې خبر رسیدلې ده چې په مدارسو کې مجاهدو طالبانو ته داخله نه ورکولې کېږي. داسې غټ غټ مدارس ماته معلوم دي چې تقریبا زموږ د خپلې ډلې دي، یعنی ځان ته اکابر دیوبند وایي، او مناظرین دیوبند، او محافظین دیوبند. خو هغه بله ورځ خبر شوم چې یو طالب تیر کال جهاد ته تللی او څه کال یې د مدرسې نه خارج کړی چې ته پروس کال یې ولې جهاد ته تللی. نو دغه مشن د قادیانی اوس مهتممان هم روان کړی دی. مفتی صاحبان هم په بعضو فتاوو کې د کتاب الجهاد احکام ختم کړي دي، ډیلیټ کړي دي. د کتاب الجهاد احکام په بعضې فتاوو کې اوس نشته، دا کومې چې نوې نوې جوړېږي. مهتممان او دارنګې بعضې مفتی صاحبان، بعضې مهتممان، بعضې مشایخ، بعضې د دین دا نورې شعبې چې د دین خدمت پکې کوي، نو دوی باندې دا مجاهد او جهاد